شروع کوم په نامه د خدای چې بخونکي مهربانه دی. خوږو درنو پښتنو مینوالو اوریدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. درود شریف. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حدیث مفهوم دی چې د زر رکعاته نفلي مونږ د قرآن یو آیات چې زده کړو نو هغه ته غوره دی، بهتر دی. حدیث مفهوم دی چې د زرو رکعاتو نفلو نه د قرآن یو آیات چې زده کړو نو هغه ته غوره دی، بهتر دی. حدیث مفهوم دی چې زر رکعاتو نفلو نه د قرآن یو آیات چې زده کړو نو هغه ته نه بهتر دی، غوره دی. بل حدیث مفهوم دی چې د ماښام او د ماسخوتن په منځ کې سورة ملک تبارک الذی، سورة واقعہ او سورة سجدے تلاوت لازمی کوي. حدیث مفهوم دی چې د ماښام او د ماسخوتن په منځ کې سورة ملک تبارک الذی، سورة واقعہ او سورة سجدہ تلاوت لازمی دی. حدیث مفهوم دی چې د سورة ملک تبارک الذی، سورة واقعہ او د سورة سجدے تلاوت لازمی پکار دی. جزاکم اللہ. کلام دا وخت به تیر شي زه به نه یم دلته. د غزل یو دوه شعرونه دي. دا وخت به تیر شي زه به نه یم دلته، تاسو به وروستو ارمانونه کوئ چې په ژوندون مې رونه نشوې رونو، چې په ژوندون مې رونه نشوې رونو، د مرګ نه پس څه تپوسونه کوئ. کلام د زړه راپورته شي رازونه راځي، د زړه راپورته شي رازونه راځي، څه بې حسابه کلامونه راځي. زه کمپیوز شوی سکنجه شوی پاتې، زه کمپیوز شوی سکنجه شوی پاتې، نه راته خواب نه تعبیرونه راځي. خوړ کې لاسونه شنه خالونه پراته، خوړ کې لاسونه شنه خالونه پراته، د بوډۍ ټال غوندې رنګونه راځي. د شوګیرو مین تیارو کې پاسي، د شوګیرو مین تیارو کې پاسي، ورته وی پاسه اذانونه راځي. بیا په افغان باندې وختونه راغلل، بیا په افغان باندې وختونه راغلل، د خیوادونو نه قومونه راځي. پردی وطن دی آخر تک دی ورنه، پردی وطن دی آخر تک دی ورنه، راده وطن نه جوابونه راځي. شوکه غزل ورته ډالې ډالې دی، شوکه غزل ورته ډالې ډالې دی، د افغانانو پرمیشونه راځي.
دا بل یو کلام دی. خوره د یو فصل یې بل له ورکړو، پردی تاثر یې چې غزل له ورکړو. د زمانو رواج چې نه بدلیږي، د زمانو رواج چې نه بدلیږي، د ارمان رنگ یې تل کابل له ورکړو. خپل او پردي ورنه خوندونه اخلي، خپل او پردي ورنه خوندونه اخلي. باد یې چې ظلم او ربل له ورکړو، بیا هم په ماتو امیدونو جوړ شو، بیا هم په ماتو امیدونو جوړ شو. بیا دوباره یې سر غندل له ورکړو. د فلسطین قصه د خده اوړي، د فلسطین قصه د خده اوړي چې د قیامت اختیار یې بل له ورکړو. بیا راوریږي اسرائیل په ژوندو، بیا راوریږي اسرائیل په ژوندو. د وینو رنګ یې چې مقتل له ورکړو، اله یې پرېښودو چې ساه یې ورکړه، اله یې پرېښودو چې ساه یې ورکړه. مړ یې د مور غېږې سنګل له ورکړو، چې به د ښکلي جانان څه جوړېږي، چې به د ښکلي جانان څه جوړېږي، چې یې د ښکلي اختیار غل له ورکړو. پښتون په ځان وجني واپس نه راځي، پښتون په ځان وجني واپس نه راځي. یو کرنل شیر وتا کارګل له ورکړو، د خپل ګریوان سره ګریوان شلیدلې، د خپل ګریوان سره ګریوان شلیدلې. شوکه چې چا لاس کې پاګل له ورکړو. دا بل یو کلام دی. د بې ضمیر ژوندون دی، دا زړه چاودلي او دلګیر ژوندون دی. د ګاڼه شوي او خرڅ شوي یاران، دا ګاڼه شوي او خرڅ شوي یاران، پردي اختیار دی په زنځیر ژوندون دی. تندر غورځېږي یتیمانو باندې، تندر غورځېږي یتیمانو باندې. دا په نصیب بد په نصیب بد په تقدیر ژوندون دی. کشمیر کابل او فلسطین رشتہ دار، کشمیر کابل او فلسطین رشتہ دار، ټول په یو رنګ کې د تصویر ژوندون دی. دلته ژوندي پکې دمړو په مثال، دلته ژوندي پکې دمړو په مثال. دلته سلګۍ جړه او ویر ژوندون دی. دنیا د پاتې آخرت لجاړه، دنیا د پاتې آخرت لجاړه. هغه بې مثله بې نظیر ژوندون دی. زما او ستا په سر چندې شروع دي، زما او ستا په سر چندې شروع دي. دا د سوالګري دا فقیر ژوندون دی. سل دی وی مړه شه خو سردار دې ممره، سل دی وی مړه شه خو سردار دې ممره. د انسان سر او د ملا تیر ژوندون دی. شوکه ژوندون ورباندې لوبې وکړي، شوکه ژوندون ورباندې لوبې وکړي. دا لالچي او غل کاسر ژوندون دی. دا بل یو کلام دی. سر یې خوړلی دی په سر وړېدو، سر یې خوړلی دی په سر وړېدو. څوک چې کابل پسې په غر وړېدو. بیا د مور غېږه او غږونه نشته، بیا د مور غېږه او غږونه نشته. په لیونو کو د خیبر وړېدو،
دا پښتانه د یو زنځیر کړی دي، که څوک غلط شو په لربر وړېدو. حق باندې خامخا ځان وجني سړی، حق باندې خامخا ځان وجني سړی، منصور په حق باندې په شر وړېدو. پاتې دنیا د امن غواړه پکې، پاتې دنیا د امن غواړه پکې، خالی لاسونه سکندر وړېدو. څومره په بده بدرنګۍ مړ شوي، څومره په بده بدرنګۍ مړ شوي، چې په بردي دیوال کنجر وړېدو. څوک چې ځان وجني ورنه ګټه نشته، څوک چې ځان وجني ورنه ګټه نشته. په جوارګر وړېدو، په غورځنګونو سیلابونو عذاب، په غورځنګونو سیلابونو عذاب، په سوات مردان او پېښور وړېدو. ښکلې راګر یې په دمګر شو شوکه، ښکلې راګر یې په دمګر کو شوکه، چې په دمګر او جادوګر وړېدو. دا بل یو کلام دی. سخر میں خار او خار جخان میں جوړ شو، صحرا میں خار او خار جخان میں جوړ شو، پکې د مینې کور ودان میں جوړ شو. چې د حسن باغ باړې جوړې کړې، چې د حسن باغ باړې جوړې کړې، څوک شو مین او څوک جانان میں جوړ شو. دا خو د مینې په لالچ شوي دي، دا خو د مینې په لالچ شوي دي، چې دا فتنې قتلان میں جوړ شو. بیا په ګریوان د لیونو راغون شي، بیا په ګریوان د لیونو راغون شي، کلر او بر پښتنستان میں جوړ شو. بیا به جانان کوکې نه در کړمه، بیا به جانانه کوکې در نه کړمه، که مات زنځیر او مات پیزوان میں جوړ شو. د پښتونخوا غوندې بیا ناوې بشم، د پښتونخوا غوندې بیا ناوې شم، که مې د زلفو وار دوران مې جوړ شو. شوکه په مینه وفا نه مړېږم، شوکه په مینه وفا نه مړېږم، چې د وفا مینې داستان مې جوړ شو. د کلام دا یو 2 شعرونه دي. دا په سحر کې ماښامونه څه دي، دا په سحر کې ماښامونه څه دي، امن مخکاري جوړ په شر بدل شو. نه یې ګیله نه یې جرګه منو ده، نه یې ګیله نه یې جرګه منو ده، ښکلی انسان په ځناور بدل شو. دا بل یو کلام دی. سوال په پرده او په خیا چې وشي، سمون راځي د خدای رضا چې وشي. ټولې دنیا ته یو جرګه ورلېږم، ټولې دنیا ته یو جرګه ورلېږم، روغه او جوړه د ارچا چې وشي. ټول انسانان چې یو تر بل کینی، ټول انسانان چې یو تر بل کینی، د خدای رضا سره سودا چې وشي. روس امریکا چې د تیرو نه روزي، روس امریکا چې د تیرو نه روزي، اسلام قبول ورته رڼا چې وشي. خن سره هم ناسته پکار ده پکې، خن سره هم ناسته پکار ده پکې، د هدایت سوال او دعا چې وشي. چې جنتون شي واجب پټولو، چې جنتونه شي واجب پټولو، چې په سلګو سلګو جړا چې وشي. شوکه په ځمکې والا رحم وکړئ، شوکه په ځمکې والا رحم وکړئ، په تاسو رحم د سما چې وشي. دا یو نظم دی چې محبت نه کوو. دا ما مخکې ویلې، خو د دې دپاره یو ملګري شاهد نوم یې د دیر نه ټیلیفون کړی دی او د سوات نه پرین کړی دی.
او نسیم کړی دی د ابتاباد جوګن نه. نو څومره ملګرو چې فرمایش کړی دی، غوښتنه یې کړې ده، نو هغوی ته سلامونه او ډالۍ او ټولې پښتونخوا ته، لر بر پښتونستان ته، مسافرو ته، په دنیا کې څومره پښتانه اوسېږي اورېدونکي، هغې ټولو ته سلامونه او ډالۍ. د نظم نوم دی چې محبت نه وو. زه منم چې ته ډېره ښکلې یې، زه منم چې ته ډېره ښکلې یې، لکه د چا غوندې، لکه د پښتونخوا غوندې. ستا په حیا کمی نشته، ستا په ښکلا کې کمی نشته، ستا په پښتو کې کمی نشته، ستا په ادا کې کمی نشته. کوڅه په کوڅه، ځای په ځای، په ګلې په ګلې ستا صفتونه کېږي، ستا منتونه کېږي، ډېر خدمتونه کېږي، ډېر سلامونه کېږي. ستا په صفت باندې ما رقیبان رانیسي، د کلي لوی او واړه ما په ګریوان رانیسي. او ته نفرت کوې، زما غیبت کوې، مینه رسوا غواړې، ځان جدا غواړې، کومه پښتو کوې، کومه حیا غواړې. بس ټیک ته، بس ټیک ته، زه ستا ټولې منم، ستا په رضا باندې زما رضا ده. خپله مرضي کوه، خپله رضا کوه، بس دومره مې وره، ژوند د حیا کوه. او په دې مې پوه کړه چې څوک په لار کې زما نامه والي، ته خپه نیولی شي، ته سا نیولی شي د لیونو غوندې، لکه پردو غوندې، لکه بې کوره ماشوم، لکه بې موره ماشوم. روکه روانه شي چې کور ته لاړه شي، چې کور ته لاړه شي، وخت ماښام وي تیاره رابودي، چې کور ته لاړه شي د خویندو ورونو سره محفل کې کښېنې، لا ناسته نه چې څه ناګهانه غوندې زما غدل شور شي. ته په خیبت باندې د خویندو ورونو نه زر را جدا شي، بخر ته راشي، بخر کابونه شي، زر په کوټو وخېږي، اسمان او ستوري ګوري، لګیا سپوږمۍ سره یې د اسمان ستورو ولي. تاسو بیدار یې ولي، تاسو مین خو نه یې چې شوګیري کوئ. د سوال جواب دې نه وي، تعبیر د خواب دې نه وي، بیا نه امیده غوندې، بې حوصلې غوندې په ښکته بېرته راشي، خپلې کوټې ته ورشي، یو حادثې ته ورشي، د اور لمبې ته ورشي، چې بسترې ته ورشي. د لیونو غوندې نسکوره پرېږدي، په بې خودۍ کې داسې خبرې کوي. ته محبت نه کوې، زه محبت نه کوم. ته بدقسمته شوکه، زه بدقسمته شوکه، ته بدنصیبه شوکه، زه بدنصیبه شوکه، چې محبت نه کوو، چې محبت نه کوو، چې محبت نه کوو. دا بل یو کلام دی د دې دپاره د پېښور نه حاجي پاکستان او زمرد خان ټلیفون کړی دی. نو دا کلام د هغوی د ورډالۍ وي او هغوی ته سلامونه چې زمونږ کلامونه اوري او موږ پسې دومره ټلیفون کوي. کلام داسې دی چې مخکې ما ویلي یوټیوب کې پروت دی. ستا د بې یوه نقطه کې د دنیا عقلونه روک دي، ستا کعبې ته په سجدو کې د هر چا مخونه روک دي. راته وایه چې ته څوک یې، زه خو ستا یم، ستا بنده یم، پروت یم زه په وسوسو کې، تا پسې خوبونه روک دي. شپه تېرېږي په رکو کې، سبا خیږي په سجدو کې، په سلګو سلګو جړېږم، په ژړا سوالونه روک دي. عبادت باندې انعام دی، په خدمت باندې جانان دی. دوزخونو کې اوسېږو، شنه باغونه رانه روک دي. ستا د ښار ډار کوڅو کې، لوی واړه په سرو لمبو کې، څوک بلال غوندې سوځېږي، د چا خپې لاسونه روک دي. ستوري ګورم تورو شپو کې، لیوني د اړه غرمو کې، ستا تالاش په لیونو کې، لیوني خیالونه روک دي. دا دنیا یو سینما ده، پاټونه د قدرت دي. څوک ډوبېږي څوک تېرېږي، د فرعون پوځونه روک دي. څوک غارونو کې پراته دي، خار سارا پسې رانده دي. اوږې تږې په تیارو کې، د ګوتم سوچونه روک دي. دا ځوانۍ ولې زړېږي،
دا ژوندي ولې مړه کېږي چې مرګې د ژوند بېلتون دی د ژوندون خوندونه روږ دي شوق غم د یارانې دی چې پېغور د زمانې دی په وفا پسې لټون دی د وفا لوظونه روږ دي د وفا لوظونه روږ دي د وفا لوظونه روږ دي هر خوا چې مې خوښه د وړم به یې هر خوا چې مې خوښه د وړم به یې زه د وخت کښتۍ لره بادبان یمه والسلام